parman hutan le maya. دشي باولا کې دکان وته ولای پاله ډیر خوشاله ده ما ورته وکی دا دا شروع غالي وړه تل او دا پوتي و بګه دا غوخه بګه ما دې ها اوریجه ولای لوی ما کړی ګو بیچ لګي او وګوله وځو دا ډاټا واټر پټای پوهه او دا کې چاکلیټ هم چکه وته ولي او دې داخې دي